جی کتن کو ستاس ہوگا کہ یہ وارے بیا ہر کلے و دلوز مطابق رازے وقت نزائے کو اوزو کوکارائی تا کتن کو کوکارائی دا منگوارے نا اتا یا لس کلومیٹر لرے یو خشتا سیما دا دا سیلگرے سیما دا پخکولا تپلے سیما دا سواد خواسیم طول خشتا خشتا دے او دا غشانتی دا دے ہر کلے ہر سیما آغا ہم دا سواد پشانتی خشتا دا کتون کو کوکارائی یو تاریخی سیما دا یو خکول سیما دا او یو لویا سیما دا پا دو یونین کونسلو مشتمل دا خلق دا قضیوائی چا دے بعدیش پیتا او یازار دا خود دی باوجود دی دور خکول خکولا باوجود دی دور لوی تاریخ باوجود دغل تا اوس هم پا دی یوشتم پیڑایی که دی زی خلق دی یوش میر مسلوخ کار دی سوکوی دگری کالیج نشته دا لکانو دا پارا لوی آبادی دا سوکوی سمه دسپنسری نشته و که دسپنسری شتا نو پاگی که بیا دا عملی کمه دی دغل شانتی دویوایی چه درینج سیستم نشته دی سم او دغل شانتی چه کم دیرانون دی آغی یو تافون یو بدبو یو خرابوال جوڑ کرده دی دې سره سره چې کوم دوی لوی سړک دی نو هغه هم خراب دی نو خلک ډېر زیات ګیله من دي نور د دوی څه ګیلې دي حل به یې څنګه انتظامیه دې ته ولې نه ګوري زموږ د سوات نماینده نیاز احمد خان یو په زړه پورې خشته رپورټ رالېږلی دی غواړو چې دغه رپورټ تاسو سره شریک کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتونکو سلامونه او پیرزونې. زه نیاز احمد خان د سوات نه تاسو ته مخامخ یم. نننی پروګرام کې موږ تاسو راوستي د سوات یو ښایسته دره یو ښایسته کلی او د شینکی ډک کوکارۍ ته کوکارۍ چې د نو د منګورې نه اووه اته کیلومتره لرې ښایسته کلی دی س تقریبا څلوېښتو نواله پنځوس زره آبادي لري او دوه یونین کونسل دي دلته د دې ځای د خلکو ستونزې مسلو په اړه باندې تاسو سره بحث کوو. د دې ځای خلک وایي چې دلته کې د تعلیم مسلې دي، دلته کې د بنیادي صحت مسلې دي، دلته کې چې دی نو د خلکو د روزګار مسلې دي، د کروندګرو مسلې دي. په دغه اړه باندې تاسو د دې خلکو سره ملاوو، راځئ موږ سره. جی کتونکو د کوکارۍ په بازار کې ولاړ یو. دلته کې چې دی نو خلک راځي ورکوټی غونته کې بازار دی، خلک چې دی نو هغه خپل روزګار یا خپل واړه واړه ضرورتونه دلته کې پوره کوي. دلته یو مشر موږ سره موجود دی، اختر علي، د دې ځای سماجي کارکن دی چې دی دلته کې کوم ستونزې مسلې راشي په وخت کې د خلکو سره مرستې هم کوي. د نه پوښتنه کوو چې کوکارۍ څومره آبادي ده او بیا د خلکو ستونزې غټې غټې کوم دي، په دغه اړه باندې خبرې کوو. اختر علي صاحب، ستاسو مننه وخت راکړو. څه وایې کوکارۍ څومره ښایسته کلی دی؟ موږ خلکو ته ښایو هم او دا ښایسته کلی څومره مسلې لري؟ ماشاءالله، کلی هم ډېر ښایسته دی، خلک یې هم ډېر ښایسته دي، مسلې پکې ډېرې دي. اول زموږ غټه مسله د روډ وه، هغه خو الحمدلله حل شوې ده، خو بیا هم تاسو په دې روډ باندې رالی ځای په ځای هغې کې د مرمت ضرورت دی. نو اول زموږ د هایوې والا نه دا مطالبه ده چې د دې روډ مستقل مینټیننس کوي چې دا روډ مزید خرابېدو ته پرېږدي دي. دویم مسله زموږ ډېره غټه آبادي ده او دلته کې د هلکانو دپاره هایر سیکنډري سکول دی. موږ ته دلته د هلکانو دپاره د ډګري کالج سخت ضرورت دی، ځکه چې د دې ځینې هلکان جان زیب کالج ته او ډګري کالج ته ځي او هلته کې ډېر کم ویکینسین هغو ته هلته اډمیشنز نه میلاویږي. دلته تقریبا د یونین کونسل شپېته اویا زره آبادي ده، نو د ډګري کالج ډېر سخت ضرورت دی. ورسره د جنکو تعلیم خو ډېر زیات اهم دی. دلته های سکول دی او د هایر سیکنډري سکول موږ ته انتهایي ضرورت دی. په خوا کې په جامبل کې های سکول هغه هایر سیکنډري ته اپګریډ کول، دغه شان په میرګۍ کې چې کوم مډل سکول دی هغه هغې له د های سټیټس ورکول، او د دنګرام سکول چې د هغې های سکول های سټیټس ته منظوري شوې ده خو د هغې له اجرا نه ده شوې. دغه زموږ انتهایي ضروري مطالبه ده. کتونکو د کوکارۍ په بازار کې موجود دي او د کوکارۍ د خلکو مسلو په اړه باندې تاسو خبرو. یو بل ملګری موږ سره موجود دی، پوښتنه کوو چې یاره صف مسلې خو تاسو واورېدی چې نورې کومې ستونزې دي، مسلې دي چې هغه پوری طور پر هر طرف دي په دې وخت کې په دې جدید دور کې چې دلته کې چې دی نو باقاعده د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی چې د هغه تعلق د سوات څخه دی، د سوات نه مهم وزارتونه چې دی نو د خیبر پښتونخوا ګورمنټ کې دي، او بیا دلته کې چې دی ډیرک چیرمین هم د دې علاقې دی په ضلع کې، او د دې علاقې نه چې کوم ایم پی ای منتخب دی هغه هم د پی ټی آی دی ګران، د هغه نه په هغه اړه باندې دونه پوښتنه کوو چېرې څه غوښتنې کوي دوی د خپلو منتخب نمایندګانو څه وایي؟ ملګرو خو ډېر زیات چې دی هغه ستونزې بیان کړي. زه به تاسو ته د کوکارۍ چې یو اهمه ستونزه ده چې هغه د صفایي انتظام دی، چې دلته د صفایي نظام چې دی هغه بالکل درهم برهم دی، د ډرینیج سیستم چې دی هغه نشته دی، او په نالو او په کوڅو کې چې دی دا څخه ګندګي اوبه چې دی دا بهیږي. بل دویم طرف ته چې دی د کم ګند چې د دې کورونو کم د ډیرانونه دي او کم ګند دی هغه چې دی هغه ځای په ځای باندې بې ځایه ځای باندې پروت دی. نو د علاقې چې کوم لوکل تنظیمونه دي هغه خو په دې کې چې دی
ډیر کار وکړو خو تر اوسه پورې چې کوم دی د حکومت طرف نه چې د زمنګ د اپیل غو ته کوچ یاره تاسو په دې کې کار وکړي ځکه چې د سپای سیستم دلته ډیر چې په خراب صورت حال باندې دی او د واسا یو اداره د هغه سپای سیموري دغه سره دغه اهلکار دلته کې شته نه هغه سپای لر راځي کنه منګ د ټیمو سره چې په دې حق باندې چې هغه منګ ملاقات وکړو هغه چې د واسا چې د انډر نه راځي د ټیمو انډر راځي نو هغه په دې کې چې ډیر ځات زمنګ سره کوآپریشن وکړو چې موږ ته ګاډي هم راکړلو خو بیا هم چې کوم دی نو دا ټی ایم او چې کوم کارکردګي ده نو هغه زموږ ډرینیج سیستم چې دی هغه نشي ټیک کولی دا چې دا د حکومت کار دی چې د حکومت کم ذمواران دي کم ایم پی ایس دی هغه ته موږ دا چې دی ریکوست کوو چې یاره ته راشه زموږ د دې نالو دا سیستم چې دی دا ګنده اوبه چې دی په دې لارو کې بهیږي دغه شانتې دا ګندګي چې دا هغه په خوړونو کې په تنګو کې چې دی هغه پرته ده او د هغې نه چې دی نو بې انتها مرضونه چې دی هغه جوړېدای شي نو پوښتنه ذهن کې راځي موږ مسلمانان یو او موږ وایو چې یاره صفایي د ایمان برخه ده نو د خلکو کې هغه پوهه په کار نه ده یا راوستل په کار نه دي چې یاره خپل ګن کور مخې ته نه غوزاري بې ځای نه غوزاري دې لپاره س د پوهې س مهم د پوهې سسو مشرانو س داسې هلې ځلې کړي او که نه یې کړي نو په کار دي څومره د بده مرغه زمونږ تاسو څنګه خبر وکړه د سپایي چې سونه دغه دی دا سونه فقدان دی نو دا زمونږ اول د لوکل خلکو هم ذمواري ده کوم چې زمونږ د علاقې باشندګان دي د هغو هم ذمواري ده چې یاره زمونږ د کور سونه ګندګیانې دي هغه موږ داسې یو طریقه د هغې له جوړو کړو چې پرس که که حکومت چې دی هغې کې زمونږ سره کوآپریشن نه کوي نو موږ چې اپنی مدد اپ چې دی د هغې هم چې دی ډېر صفایي کولی شو هغه ګن چې دی هغه موږ په لارو کې غوزار نه کړو هغه موږ نالو ته غوزار نه کړو چې زمونږ ډرینیج سیستم چې دی هغه ګډوډ نه شي یو بل مشر ما سره موجود دی د نه پوښتنه کوو کوکارۍ سه تقریبا څلوېښت پنځوس زره آبادي لري چې کومې ستونزې دي چې دوی په هغې باندې بحث کوي یا دوی ویل غواړي چې هغه چارواکو ته ورسي افرین خان د دوی نوم دی په خپله چې دی نو سماجي کارکون دی او د ډیرو خصوصا د صحت په حواله باندې د دې سیمې د خلکو سره چې د فکري او په هغې باندې د هلې ځلې کوي افرین خان څه وایي چې د کوکارۍ خلکو کمې غټې ستونزې دي چې هغه پوري طور پر خپل چارواکو ته رسول غواړي بسم الله الرحمن الرحیم جاس خان یو خو ستاسو ډیر مشکور یم ډیر مننه چې تاسو را لې وخت یو راکو اسپیشلی وز تاسو ته د هیلت فیسیلیټیز په حواله باندې داسې یو میسج هغه اعلی چارواکو ته چې تاسو ورسوي زمنګ دلته په دې دوه لو سترنت باندې کما د آبادی سترنت چې ده هغه کې باندې زمنګ د بی ایچ یو بلډینګ یا سټاف چې کم دی هغه ډیر محدود ده نو په کار د زمنګ د هیلت فیسیلیټی پلال سی ډی د سیول ډیسپنسری وای چې نه تقریبا 30 35 سال یا 40 سال مخکې د دې تعمیر شوی د بلډینګ یو ما غزور ده نو چارواکو ته دا درخواست ده چې دلته او پی ډی خ پوره سیوا ده زیاته ده دلته ایمونایزیشن کېږي دلته د واته نه بیماریان چې دی پاغه باندې مختلف کمپینز کېږي پای کې پولیو میزلز وغیرہ نو مهرباني وکي او دلته د سټاپ اویلیبیلیټی دا موږ ته انشور کی او بلډینګ یو داسې ضرورت دی په دې وخت کې خاص کر په دې کرونا په دې صورتحال کې چې دلته موږ یو انټینسو کیور یونټ جوړ کړي د کرونا په حواله چې موږ سیدو هسپتال ته یا بل خو خپل مریض شفټ کوو پای کې خدای دې نه کړي دا هغه د سخت خطو خطر ده نو که چارواکي زموږ سره دا مهرباني وکړي او دلته د بلډینګ موږ لا پرووایډ کی یا جوړ کی یا څه خبره وکړي او سټاف موږ د دلته کې پوره کړي د ایمونایزیشن په حواله د کمپینز په حواله او نن سبا چې د انسرجنسي ده په دې دوران کې نو موږ ډېر مشکور یو اپرین خان وایي چې را دلته کې د صحت سہولیات چې دغه د نش برابر دي او دلته پوښه چاته یو ډیسپنسری جوړه شو خلک چې دینو مجبور دي چې هغه خپل مریض سیدو هسپتال ته یا نور ته نور ځینو ته ویسي نور کسان دلته موجود دي هغه نه پوښتنه کو کتون کو موږ په دې لار راتلو نو ډیر خېسته سیمه ده تاسو په دې فوټیج کې موږ مخایو چې خېسته شنه شنه ونی دي غرونه دي او په یخ په موسم کې دلته کې واورم کیږي او خاطه چې دینو دا لار بیا تلې ده د بونیر پولې ته او الته ډیر خاصه سی بي دي و د سیاحت په حواله باندې دلته سهلې ځلې په کار دي په دې باندې یو مرګري سره خبرې اترې کو سوات هر سیمه خاصه ده هر خولې ده خو ډیر زینه داسې دي چې وسوم د خلکو د اولس د سترګو نه پناه دي په دې غړه باندې پښتنه کوي یو ملګری مو سره موجود دی د سره پښتنه خو لاله سره خپل پیژنګلو بسم الله الرحمن الرحیم زمانوم انجنیر ریحان خان دی څنګه تاسو په سیاحت په حواله سره ډیر زیات خولې زید او ډیر د پیکنیک سپاټس دی په دې کې چې خلکو ته اغه نه دي ایکسپلور شي دغه د وجه به هر خلکو ته نشته پتا او زمونږ خلک
مطابق چې هغه لوکلی په بایکس وغیرہ یا ځان له لوکلی په گاډو کې هغه د چکر وغیرہ لزی خو د حکومت د لیک اف انټرست توجنا او چې هغه پدې کې لکه بالکل توجه هغه دل نور کې نو دا غي د وجه زموږ د علاقه د شان پاتې شوی دا نو مونږ د حکومت کماله چارواکي دي دا غي نه دا تملرو ایکسپیکټیشن دی کوچ یا هغه په دې زمانه ریزورټس وغیرہ یا پارکس وغیرہ یا د شان دي خولي زګونه هغه دی خلکو ته پروواید کی نو دا غي نه به حکومت ته هم فائدې او د علاقه په خایس باندې به چار چاند ولګي زبردست دل بل مرګره موجود ده کتونکو څنګه چې دا کرونا وایرس شروع شوه دی یو خو یو اڑخته خو اسیم بیروزګاری وا خر بلها ظلمی چې دی تعلیم یافته ظلمی چې دی هغه د بیروزګاری سره مخ دی او دا کرونا چې کل راغې لاک ډاون راغې نو دغه بیروزګاری نور سه واشوا بلا پبلک سکولونه چې کم پرایویټ سکولونه دی هغه بند شو دغه رنګ بلا کم تجارتي مرکزونه دی بند شو نو یو ځل به مو سره موجود دی پښتن نه کو چې د روزګار دلته کې سه مواقع دي درو کم د بیروزګاری سره چې کم ظلمی هغه چې دی نو مخ دی دغه پر سکول کار دینه په دغه اړه باندې پوښتنه کوم په لپی جنګل ور سره وکي او سو وایي سونو مشکلات لري د ظلمي بسم الله الرحمن الرحیم زما برکت علی نوم دی په خپل دل دي کې زمونږ یو پرایویټ سکول دی افاق په نوم باندې او په خپل کلیوال تنظیم کې زده بلډ ډونیشن په دغه کې خدمات سره انجام کوم د لاکډاون په دغه باندې به زه تاسو ته خبر وکم چې کله لاکډاون شروع شو نو غریب سړی چې کم دی هغه ډیر زیات متاثر شو د دې دغه د لاسه د دین علاوه زموږ پرایویټ کم ادارې چې دي لکه په هغه کې ټیچران دي د دین علاوه د بلډینګ کرایه ورکول غواړي بجلی بل شو وغیره نو د دې ډیرې زیاتې مسلې دي دا موږ ته نو زمونږ د حکومت چارواکو ته دا خواسته چې زمونږ د پرایویټ اسوسییشن له داسې یو پیکج شاندې کې دغه کې تقسیم برابر کی چې زمونږ د خلکو په کې لګ امداد وشي د دین علاوه 12000 روپۍ دی یا به چاته ملاو شي چاته به نه ملاو شي دغه سدي چې خاص پروسس به هم زما په خیال چې دغه نو چې د دې پرایویټ اسوسییشن باقاعده چې دو ډیټا راغونډ شي او باقاعده د سره یو ریلیف مونته کې دغه شنو د ډیره خبر ډیره مننه یو بل مرګره مو سره موجود دی دنم پښتنه کوو د کوکاری دی سابقه په خوانه چې د تحصیل ممبروم پاتې شوی دی نو زیاتې ستونزې مسلې به دوی ته چې دی نو پته وي او دوی ته معلومه وي دوی د پښتنه کوو څه وایي زمونږ چې دی د دې سیمې علاقې ستاسو نماینده چې دی هغه په اسمبلو کې ناست دی ګران خانو په سلا کې موږ چې دی نو د ډیډکټ چیرمن د ترقیتی کارونو چیرمن د اربونو روپۍ دی وسره بیا چې دی نو وزیر اعلی محمود خان هغه تعلق هم د سوات سره دی او ویل کېږي چې 50% چې کوم دغه ثوابدید بند دی هغه سوات ته مختص کړی دی د مټې نه علاوه په کار ده چې دې ځینو کې څونه کار په کار دی د خلکو د ترقۍ دپاره د خلکو هغه بیا بحالۍ دپاره څه وایې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولنه اول نیاز خان ستاسو مشرق ټی وی ډیر زیات شکر گزار یو چې هغه دلته کې زمونږ د علاقې ترغلو زمونږ د کلی ترغلو او د دې سره بداو شي چې د دنیا ته به زمونږه د کلی چې کوم ستونزې دي او کوم مخایس دلته کې دی او خلکو ته اکسپلور شوی نه دی ښکار شوی نه دی ابخ ښکار شي او دغه خو لګیا دي صوبایي حکومت او وفاقي حکومت د خدای په نس شینو دا روډ لول زمونږ یو څو کال مینه ډیر خراب وس ماشاءالله پوره گزارې کړي دا خو د دې یو خو ټایم هم ډیر واغستو یو د دې سره بل لکه دلته کې د دې پټو ولا دا تاسو ته بدغه ځای کې ښکاریم درې سلور ځای لکه دلته کې کوکارې کې جامبیل کې دنګرام کې هغه ولې چې دا روټ پلان شوی دی درې سلور پټه دا غسر چې کوم جوختي ولې هغه خراب شي دي نو د دې نه لاندې چې کوم پټي دي تقریبا په کروڑا روپو هغه ته نقصان دی نو زما ګران صاحب ته یا پزلا کیم شو وزیر اعلی صاحب ته دا خواست دی چې هغه خپل ثواب دي د اختیارات استعمال کړي او کم نقصان چې زمونږ د ذمہدارو ته دی ولونه او د دینه دی چې هغه روخ کی زګه هغه ټیکدار باندې یا په متعلقه کوم اداره دا سی ان ډبلیو خلکو روغ دغه خراب کو پکاره چې هغه دغه کی نور مشکلات دل لګی ځینې علاقې دي چې دي چې ګیس ورته ټول نه دی رسیدلې پدې نوی ماډرن دور کې پدې جدید دور کې ځینې علاقې زموږ پدې ځای کې دي چې دي چې دې نه کیلومتر اخوا کېږي بجلی ورته دې ټیم پورې نه نشته نو چې څومره کېږي الان سات خو یو د وبا یو صورتحال دی پدې کې هوت خیر مونږ دغه نه کوو چې کله د حالات ټیک شي په کار ده زموږ او ته دا خواسته او بیا وزیر اعلی صاحب ته ډیر دغه دی چې هغه زمونږ د دې کلی تقریبا یو قسم نمائنده دي چې هغه په خپل خصوصي او قیم
وګي ډیر نو ډیر خبي ډیر مننه قدرمنو کتونکو دا و نه خبرونه موږ تاسو را وستي وای د کوکارې سیمې ته کوکارې چې دینو یو خسته کله ده او دلته کې دینو ډیر خه خلک اوسي خو د خلک چې وای چې راز موږ بلا ستونزې دي او غستونزې کې تاسو واوریدل چې د تعلیم دلته کې چې دینو کالج نشته ده د غرنګې دلته سویګې سي ده هغه کور کور ته نه رسیدلې بیا د غرنګې دلته کې چې دینو ډیسپنسری نشته یعنی چې د صحت کوم سہولیات چې دی هغه نشته ده د غرنګې د روزګار سره یو شمیر زلمی چې دی د بیروزګاری سره هغه مخ دي د روزګار ته اړتیا لري دا ونه نه خبرونه خپل کوربه نیاز احمد خان ته اجازه ورکړي الله امان جی کتون کو ستا سوغه کې یو وار بیا هر کله د نیاز احمد خان رپورت تاسو کته کتون کو کوکارې خولي سیمه ده واقعتا ما پکې یو پوینټ ډیر زیات داسې نوٹ ک چې هغه باغی باندې کار پکار دی کتون کو کو ګورو کو زمونږ سواد ته د دې شلتالو د دې مڼا د دې خوبانې دا ډیر لوی شهرت لري او مطلب یې چې نه صرف شهرت بلکې د دې لوجې زمونږ د سواد خلکو اقتصاد هم خدې د دې صوبې په اقتصاد کې د ملک په اقتصاد کې پوره ونډه لري خو لبد امرغه یو کس دا هم ویل چې دلته خوبانې شلتالو الوچه دا یو وخت کې ډیر زیات کې د ډیر خوږې وي ډیر مزیدار وي خو اوس د دې پیداوار ډیر زیات کم شوی دی نو باید چې په دې باندې سیړنی وشي پلټنی وشي چې ولې آیا اوبه کمی کوي دغلته ټیوبویلې کمې دي نور څه وجوهات دي څه وجه ده چې مطلب دا دی دغه پیداوار کم شو د دې سره سره آبادي شمیره د خلکو ډیره ده که د دوی ډیګري کالج غوښتنه وي نو باید انتظامیه د خپل حیثیت ته وګوري او حکومت خپل جیب ته وګوري او دغلته دی یو ډیګري کالج د دې تابعا وشي د دې سره سره خلک اوس مطلب ای چې هر څه سهولتونه باید یوشتمه پیړۍ ده چې هغوی ته په ډور سټپ باندې ملو شي که دغلته کومه ډسپنسري ده بي ایچ یو دی نو په هغې کې د عملې مطلب چې هغې کې پوره کړی شي ځکه چې دغه خلک مطلب ای چې پېښور ته راځي یا مردان ته راځي نو بلها روپۍ لګي هر سړی دا وس نه لري نو باید چې دغه سهولتونه دوی ته ورکړی شي کتونکو دا د سیلګرۍ سیمه ده نو دا خو ګنجایش نه دي پرېښودل په کار شي د علاقو سړکونه دي خراب وي یا د کمزوري وي یا د هغه کنډر کنډر وي موږ لا خپل سیلاني سیلګری دوی حسول په کار دی چې دوی لاړ شي خو که دوی یو ځای ته ځي او دا غځای سړک خراب وي دا غځای لارې کندې کپرې وي نو بیا د دوی زړونه تور شي مات شي او بیا دوی نه ځي موږ له به زمونږ محکمو له به دې طرف ته پام کول وي دا ټول یو یو سیز څوک په ځنګل ته پام کوي څوک په مطلب ای چې سیلګری ته پام کوي او دغه شان دا ټول به رایوځای کیږي لږ لږ به رایوځای کیږي او دغه شانتې دا به پوره ونډه جوړوي نو زموږ انتظامیې لا زموږ حکومت له لا چارواکو له متعلقه محکمې له پکار دي چې دغلته څوره ستونزې د کوکارۍ په هغې باندې نظر وساتي هغې ته پام وکړي او چې څومره هم د دوی نه کېدی شي دغه خلکو ستونزې واورېدی شي او دغه ستونزې دوی له منځه یوسي کتونکو نن دپاره ستاسو غږ کې همدومره انشاءالله ولعزیز راروانه هفته کې به ستاسو په غږ کې د نورو سیمو د نورو مسلو کشالو ستونزو سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغې دمه اجازه غواړو الله پامان.